نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم. دير گران قدر مند و محترم، پدی مجلس کے موجود د جمعیت علماء اسلام، د ضلع او د تحصیل قائدین، د میڈیا، د سوشل میڈیا، ډیرو درنو ملګرو، زمونږ د پولیس ڈپارٹمنٹ سره تعلق لرونکي زمونږ ګران وروڼه، د دې محلې او د ګیر چاپیرا مختلفو اطرافو نه تشریف راوړونکو، په علماو مینو، په دین مینو، ډیرو معززو مسلمانانو وروڼو، د ټولو نه وړاندې خو زه نن د دې اوو خاندانونو کورنو هغې یو دیرش ملګرو ته، جمعیت علماء اسلام ته، په راتګ باندې په خیرالۍ او هرکلۍ وایم. چا چې د عالمانو سره د شمولیت اعلان وکړو، تورې او سپینې ټوپۍ یې په سر کړې، دې تورې او سپینې ټوپۍ ته او تورې او سپینې جنډې ته رونو سپک مه ګورئ. توره سپینه جنډه دا د ترمیزی شریف د روایت مطابق د برای ابن عازب رضی الله عنه نه روایت راغلی دی چې دا په بدر کې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم جنډه وه. او دا زموږ د خوږې مور د حضرت عائشه د سر لوپټه نبی علیه السلام راکوزه کړې وه. ام د مور، ام المؤمنین حضرت عائشه د لاس نخه، او ام د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خوخه. په دنیا کې هم او په آخرت کې به هم په حوض کوثر لواء الحمد، یعنی د ستاینې جنډه ولاړه وي، او د ستاینې جنډه صرف هغه کیدلی شي کومه جنډه چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم استعمال کړی وي. دنیا کې چې مونږ د دغې جنډې د سوري د لاندې ژوند تیر کړو، دا زمونږ خوشقسمتي ده، د دې جنډې په سوري ابوبکر صدیق ژوند تیر کړی دی. دا زمونږ خوشقسمتي ده، د دې جنډې په سوري حضرت عمر، حضرت علي، حضرت عثمان ژوند تیر کړی دی. د دې جنډې په سوري صحابو ته مرګ راغلی دی. د دې جنډې په سوري د بدر په مقام باندې الله فرشتې نازلې کړي دي: ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله. قران پی گواه دی چې د نبی علیه السلام د نصرت دپاره کومې فرشتې راتللې، نو هغوی د مسلمانانو د لښکرو پهچان د تورې او سپینې جنډې نه کو. حدیث پی گواه دی. توره او سپینه جنډه مو په دې وجه باندې خوښه ده، ژوند نه، مرګ هر انسان له راځي، خپل کفن مو هم د رسول الله مبارک په دغه پرچم نبوي کې خوښ دی، په خپل قبر باندې مو هم توره سپینه جنډه خوښه ده، په خپل محشر کې مو هم دغه توره سپینه جنډه خوښه ده.